السلام علیکم ګرانو زده کوونکو ښه راغلاست. خدای تعالی دې وکړي چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. د صحت کالي به مو په تن کړي وي. خوښ او خوشحاله یم چې یو ځل بیا حاضر شوی یم تر څو تاسې ته د خطاطۍ په برخه کې نوی لوست در وړاندې کړم. زه بخت الله بهار یم او تاسې زده کوئ د نستعلیق خط. د نستعلیق خط په افغانستان، سعودي، ایران او نورو اسلامي هیوادونو کې د کارونې خورا ډیر ځایونه لري. ډیری خلک یې په مختلفو هیوادونو کې کاروي. که چیرې موږ تاسې د نستعلیق خط زده کړو، موږ تاسې به وکولی شو چې عریضې په ښکلي شکل ولیکو، رقې ښوونځیو ته په ښکلي شکل ولیکو، همداشان د مبارکۍ پیغامونه له خپلو ملګرو سره په ښکلي طرز شریک کړو او په ښکلي طرز یې ورته ولیکو. هیله مند یم چې زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زما له لورې هره یوه نوې جوړه شوې ویډیو تر تاسو پر خپل وخت ورسیږي او تاسو به وکولی شئ چې نوموړې ویډیویي درس په ښه توګه وګورئ. د خطاطۍ د زده کړې لپاره مهم شرط دا دی چې موږ تاسې باید ډیر مشق او تمرین ورباندې وکړو، شوق ورسره ولرو. که چیرې ښه شوق ورسره ونه لرو او ښه تمرین ورباندې ونه کړو، نشو کولی چې د خطاطۍ هنر په اسانه توګه زده کړو. هیله مند یم چې زما لخوا په ټولو در وړاندې شویو لوستونو په راتلونکو در وړاندې کیدونکو لوستونو باندې ښه تمرین وکړئ تر څو تاسې وکولی شئ چې خپل هدف چې د خطاطۍ زده کړه ده لاسته راوړئ. راځو د نستعلیق خط په لوست باندې پیل کوو. موږ په تیرو لوستونو کې د نستعلیق په خط کې د سواد توری له الف سره، د سواد توری له ب سره، د سواد توری له ح سره، د سواد توری له دال سره، د سواد توری له ر توري سره ګډ کړي وو. که چیرې تاسې زموږ لوستونه له الف توري څخه غواړئ چې وګورئ، نو زموږ د یوټیوب په چینل کې پلټنه وکړئ. تاسې به وکولی شئ چې پر دې وتوانیږئ چې له الف توري له لوست څخه د نن ورځې تر لوست پورې ټول په ښکلي، اسانه او په تشریحي توګه زموږ د یوټیوب له چینل څخه وګورئ. نو هیله ده چې زموږ تیرو ویډیوګانو ته هم سر ورښکاره کړئ. د نستعلیق خط په ننني لوست باندې پیل کوو. د سواد توری مو له ری توري سره ګډ کړی و. نن د سواد توری د سین له توري سره ګډوو. دا حرکت مې چې وکړ لاندې ځو. د سین توری له سواد توري سره په دې ډول ګډوئ. هر څومره چې تاسې مشق او تمرین زیات ورباندې وکړئ، همدومره به وکولی شئ چې تاسې دا توري په ښه او منظمه توګه ولیکئ. دا سواد توری د سواد له توري سره په دې شکل ګډوو. د سواد توری د توی له توري سره دا شی ګډوو.
د سواد توری د عین له توري سره په دې ډول ګډیږي. د سواد توری د ف له توري سره په دې ډول ګډوو. د سواد توری د قاف له توري سره دا ډول ګډوو. یو ځلې بیا درته لیکم تر څو تاسې ښه ورباندې پوه شئ. د سواد توری د سواد له توري سره دا ډول ګډوئ. د سواد توری د توی له توري سره داسې ګډوو. د سواد توری د عین له توري سره په دې ډول ګډوو. د سواد توری د ف له توري سره او د سواد توری د قاف له توري سره په دې ډول ګډوو. هیلهمند یم چې زما نننی لوست تاسو د خوښې او پسند وړ ګرځېدلی وي او ډېر مشق او تمرین ورباندې وکړئ. زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان.